سالم مور داده چې خما سونه او خو ولادت لري نو د جسمی صدمونه یان ځان هم خپل ماشوم غورلای وسی خپل تغذیه ته خپم کړای وسی کوم افغانستان ته فکر وکړ ډیره داسې کورنۍ دي چې پاغې په خوځو باندې ډیر سخت سخت او شاقه کارونه کوي نو دوی ته پکار ده چې باید په دغه دوره کې چې کله دی عمله کیږي نو دوی دا درنده کارونه یا هم دا شاقه کارونه ترسره نه کړي چې تر څو دوی وکولی شي هم خپله ښه صحت ولري هم ماشوم ښه صحت ولري ډیر کم خلک موږ لرو چې هغوی د میندو خوراک ته ډیر پام کوي ډیری داسې دي چې خپل تغذیه نه مراد کوي خپله سمه تغذیه نه کوي د عمله میندو لپاره پکار ده چې هغوی خپل خوراک ته ډیر پام وکړي او کورنیو ته هم پکار ده چې هغوی په دغه دوره کې باید میندو ته ښه خوراک ورکړي که ډیر څه نه شي کولی یعنی کولی شي په هفته کې ورته یو ځل ښه خوراک ورکړي په څو ورځو وروسته ورته ښه خوراک ورکړي نو دا ورته پکار ده او کولی شي چې د ښه تغذیه ولري تر څو پورې چې یو ښه ماشوم نړۍ ته راوړي.